Nephew وراره ته هم ویل کیږي او خورۍ ته هم ویل کیږي. niece وريره یا خورزه. relative رشتہ دار. villager کلیوال. countryman هموطن یا وطندار. باران rain باران وریږي. it is raining ډیر تیز باران وریږي. it is raining heavily it is raining heavily د پرون راسي باران وریږي. it has been raining since yesterday it has been raining since yesterday roof چت ته ویل کیږي. د کوټې چت برانډې او که د هر څه وي. floor فرش ته ویل کیږي. مونږ چې به ګرځو. wall دیوال ته ویل کیږي. brick خښتې ته ویل کیږي. د کوم نه چې دیوال جوړیږي. ventilator روشندان ته ویل کیږي. window کړکۍ ته ویل کیږي.